سلامونه نیک هیل احترامات وعلیکم السلام مسعود افغان صاحب څنګه چل ده شکر الله کوم زه کی له خیر سره راغلی و د پیښور نه کاکا سه پتر باندې دغه خواږه میلمانه راغلی د افغانستان نه او صلاح مخکې مونږ د افغانستان کې د دې مپالنه ناز چې کوم رنګ ناز مونږ تر راکا کوم رنګ قدر او احترام زمونږ کا نو په دې سره چې څومره صفات او څومره کم دي کوم خوشاله چې پیښور کې وینو د رئیس فادر دی د سیاسنګ د شورا رئیس او ورسره پا کې پریز جان دی هر کله وای درته رئیس صاحب کله درته وای تاسو مرګرو سره څنګه د دې د مالټي څنګه دی نو په حقیقت سره کوي چې دا پښتونخوا هر خاورا یا کم سیمه چې کوم زرخیزه ده دلته کې خواږه خواږه میوې کېږي هغه د کاکا صاحب یادونه دي چې د بخار په دغه سیمه کې پرته ده او دلته کې د کینوان او مالټو او دغه فروټر او دغه شیز هم باغونه دي عجزوي پکې ونه ځي چې عجزوي درنه هېر نه شي دا د لطیف خان ماما باغ دی او دا سیم کال چې مونږ زوره ډیر زمونږ عزت کوي ډیر عزت کوي په او ځکان هم دی ګوره نه خدای دې کې دا باغ کې ځانته یو بلګل چې دا خوګواله پکې ډیر دی د دې د اخلاص زوږی باغونه ډیر دی خدغه باغ د کینوان عملتي مننه مننه وروره ډیر زیاته مننه ستاسو د وینا نه رئیس صاحب ته سوال غواړي سی پیغام د مینوالو ته ټول خوشاله او سلامت لري ما په ټول یو پیغام یو خبره ده چې ټول نه اتحاد اتفاق مو یم زمي خدای په اتحاد اتفاق لره او سوله د ترمنس خړو جدل وړي خدای دې نس نابود کړي امين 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 دې نه تخلاص خدای دې تبارك امين امين بس مرګرو اجي سه پرويژانه د دې زی دراتک سوال غواړم ته د پر تاسو زمينه لري خوشاله سم شند خوشاله راسو امين امين او چکرو ډېر مننه تاسو مسته ډېر مننه قاری ته پر تر بلچا سوینا غواړي ماما سبا سلامونه وعليكم السلام ايش سبسم څنګه خې په خیر راغله هر کله وې درته سلامت اوسه د دې زی تنا جزابینا نور مرګرونه ټول نړیرو مننه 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 انشاء الله سلامت اوسه تل خوشاله اوسه مننه ډیره زیاده مننه څنګه چل الله امن ده خیر خیر الله فضل ده ها سه پوزیشن ده سه غواره سه نغواره سه احساس که والا انجینر صرف دم تورن نشته ده نور بیخی معامله لگرده وارده ده انجینر صرف دم تورن چرا شی لخیره مالتی سنگه دی مالتی خود دیر خواگه دی انجینر صرف دم تورن چرا شی نور بم مالتی خواگه شی لخیره الله ده بخیر رو ده الله ده بخیر رئی صرف دخده پامانی وی نور خدای مال سر خوشحال مننه تستاسو راتک نیو جهان مننه